السلام علیکم د منار رادیو درنو اوریدونکو سلامونه او نیکی هیلې مو منئ په دې هیله چې تاسو په ټول روغ جوړ استئ او زموږ ټولې هغه خبرونه چې تاسو در وړاندې کیږي ډیر په مینه او ذوق به یې اورئ خوږو دوستانو دا خبرونه د قرآنی ژبې زده کړې ده او تاسو له 93.1 څپې څخه دا مهال اورئ زه شوکت کمین او ډیر قدرمن استاد نثار احمد حامد ستاسو په خدمت کې حاضر یو هله د چې تر ورسته و لمخ سره پات شي استاد په خیر اغلی بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین اما بعد قرآنی به د ذکر خبرونه ده یا د عربی به د ذکر خبرونه د منار اسلامي رادیو څخه تاسو ته وړاندې کیږي د دې خبرونه کې مقرر کتاب العربیه بین یدیک ده یا لسمه برخه العالم الاسلامي تر عنوان لاندې مو د اته ویایم درس په خلاصې دوه باندې سره تاسو نن ورځ موږ تاسو تر لسمه برخه نه ویایم درس زموږ سره شروع کی مخکې مهم یادونه کړی و یم د زده کوونکو د توجه راجلبولو په خاطر باندې یادونه کوم او وایو چې د کتاب هر برخه جدا جدا عنوان لري موږ تاسو یادونه کړو چې کتاب شپاړس مختلفې برخې لري هر برخه په خپل ځان کې بیا شپږ مختلف درسونه لري نو کتاب دغه ټولې برخې ته یو عنوان ورکوي په همدای کې یو شروع کې دغې برخې ته یو غټ عنوان ورکوي بیا وروسته هر برخه د خپل درس لپاره جدا جدا عنوان لري هر نوې درس چې راکوي نوې عنوان هم ورکړي د همدې د وجې موږ تاسو ګورو چې الوحدة الرابعة عشرة شرسمة برخة عنوان ورقوي الأمن أمن وأمان متفهم ويو متفهم بخطوط ويو أمنيات أرام وسوكالة زندقي كول لجلوننا أرام تغلقان ونور فسادون أرام زندقي كول أمديتا أمن أو أمنيات ويو لدي برخي عنوان ده الأهم هنو تاسو تغواري كي دغه غټ عنوان لاندې شپږ مختلف درسونه راکړي هر درس په شروع او ابتدا کې بیا نوې لیکنه راکړي نو یا ممکن هنو تاسو ته لنډه لیکنه راکړي چې هغه لیکنه به د امن په تړاو وي او امن پورې به تړلې وي یا ممکن دوه کسیزه محاوره راکړي چې دواړه کسان به د امن په تړاو باندې په عربي ژبه باندې خبرې کوي دلته ګورو چې د نهویایم درس په شروع کې کوم نهویایم درس چې د امن تر عنوان لاندې وحده کې یا برخه کې موږ تاسو ته راکوي څوارلسمه برخه کې نو د نهویایم درس په شروع کې موږ تاسو ته دوه کسیزه محاوره راکوي او دغې دوه کسیزې محاورې ته عنوان ورکوي حادث سرقتین معنا مفهومي د غلا واقعه یا د غلا پیښه او ځینې وختونه تاسو هم حادثه وایو د غلا حادثه یا پیښه یا واقعه موږ چې د نهویایم درس په شروع کې د الامن تر عنوان لاندې څوارلسمه برخه حادث سرقت دغه دوه کسیزې محاورې ته عنوان ورکوي دوه کسان یو د فیصل په نوم او بل د جعفر په نوم ملګري دي د یو بل سره مخ کیږي او د یوې پیښې په تړاو باندې بحث کوي لکه زموږ استاذو د دغې برخې عنوان امن دی لازمې پیښې د امن د کمزورۍ پورې تړاو لري کله چې په یو ملک کې امن کمزوری وي امنیت یې کم وي نو په هغه ملک کې د جرمونو کچه هم لوړه وي نو دغه یو ملګري د غلا پیښه لیدلې ده په خپلو سترګو باندې چې غلا شوي دغې بل ملګري ته د دغې پیښې په تړاو باندې معلومات ورکوي زموږ ستاسو د دې درس هدف او مقصد یا د دغه دوه کسیزې محاورې هدف او مقصد لومړی غواړي چې د عربي ژبې مینهوال ته دومره څه ور زده کړي چې د امن د عنوان په تړاو یې د خپلو ملګرو سره په عربي ژبه باندې شریک کړي ګوره د امن عنوان راکوي غواړي چې
د یو عربي ژبې والا سره یا عرب سره یا په خپله د خپل ملګري افغاني سره په عربي ژبه باندې امن د موضوع په تړاو باندې خبرې وکړي، نو کولی شي د دغې محاورې نه په استفادې سره دغې هدف ته ځان ورسوي چې هغه د امن د موضوع په تړاو باندې خبرې کوي. دویم هدف او مقصد یې لکه مخکې مو چې یادونه کړې وه، په دې کې د عربي ژبې د مینوال د جملو ذخیره پیاوړې کېږي او قوي کېږي. داسې جملو سره به مخ شي چې مخکې ورسره نه وي مخ شوی. نو کله چې د عربي ژبې مینوال دغه جمله په حفظ باندې یا په یادو زده کړي، ولې د جملې ذخیره پیاوړې او قوي شي. درېیم هدف او مقصد یې غواړي چې د عربي ژبې مینوال د لغاتو ذخیره پیاوړې او قوي شي. که موږ تاسو وګورو په دغې مرکه کې یا دغه دوه کسیزو خبرو کې ډېر داسې لغاتو سره به د عربي ژبې مینوال او زموږ د خپرونې اورېدونکي مخامخ شي چې مخکې ورسره نه وي مخ شوی. همدغه لغات حفظ کول، بیا په جملو کې استعمالول، په ورځنیو چارو کې ترې استفاده کول، کله د عربي ژبې د مینوال د جملو ذخیره پیاوړې کولی شي. همدا رقم ته د لغات ذخیره یې هم ورسره پیاوړې کېږي. څلورم هدف او مقصد یې ممکن موږ تاسو ووایو چې په عربي ژبه باندې پوښتنې کولو غواړي چې د چا نه معلومات حاصل کړي د یوې موضوع په تړاو، څنګه به ترې پوښتنه کوي؟ په عربي ژبه کې سوالیه جمله جوړول د دې طریقه او طرزالعمل هم په همدې محاوره کې ورښایي. دا چې زموږ ستاسو د درس اصول طریقه او طرزالعمل داسې ده تر اوسه چې موږ تاسو پرې روان یو، دغسې دوه کسیزې محاورې په ابتدا کې زه لولم او زموږ د خپرونې مینهوالو او د اورېدونکو نه غوښتنه کوو چې هغوی خپلو کتابونو ته ځیر شي تر څو مو د عربي ژبې د قراعت په مهارت باندې کار وشي او د عربي ژبې د لوستلو مهارت سره آشنا اوسه. ځکه د هرې ژبې لوستل او په هغه ژبه کې د لوستلو مهارت پیاوړی کول او قوي کول د هغه ژبې په زده کړه کې د ژبې مینهوال ته اسانتیا راولي او یو قوي مهارت. مراجم زید ولن تاسو را سره غوښ حادث سرقه، حادث سرقه فیصل، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته جعفر. و علیکم السلام جعفر، هل شاهدت الاخبار في التلفاز امس؟ هل شاهدت الاخبار في التلفاز امس فیصل؟ تقصد حادث سرقه المصرف الوطني؟ تقصد حادث سرقة المصرف الوطني جعفر؟ نعم، لقد أخافني ذلك الحادث كثيرا، لم تكن بلادنا تعرف هذا النوع من الجريمة من قبل، لم تكن بلادنا تعرف هذا النوع من الجريمة من قبل فيصل، لكنني شعرت بالاطمئنان عندما قبضت الشرطة على الجناة بعد ساعات فيصل، لكنني شعرت بالاطمئنان عندما قبضت الشرطة على الجناة بعد ساعات جعفر، لقد زادت الجريمة عندنا أخيرا، لقد زادت الجريمة عندنا أخيرا فيصل، ولكنها ما زالت قليلة مقارنة بالدول الأخرى، ولكنها ما زالت قليلة مقارنة بالدول الأخرى جعفر، أتفق معك، فقد قضيت العطلة الماضية جعفر، أتفق معك، فقد قضيت العطلة الماضية في إحدى الدول الكبرى، في إحدى الدول الكبرى، لم نكن نخرج من الفندق بعد غروب الشمس خوفا من حوادث السرقة والقتل، خوفا من حوادث السرقة والقتل فيصل، بل تقع الجريمة أحيانا في تلك البلاد في النهار جعفر، أخاف أن تنتقل العدوى إلى بلادنا، أخاف أن تنتقل العدوى إلى بلادنا فتنتشر جرائم القتل والاغتصاب، فتنتشر جرائم القتل والاغتصاب فيصل،
أسأل الله ألا يحدث ذلك. جعفر أحسنت، فالحياة لا تساوي شيئا بلا أمن. فيصل أدام الله علينا نعمة الأمن، أدام الله علينا نعمة الأمن. جعفر آمين. داود وكسيدة محاورة فلسمي برخي الأمن رعنوان لاني نهوي يندر لما نيد وكسيدة محاورة وشمي نلتاسو فقتل سلم وتواس اللي تغادي وقلي جزما دغا يوكرك نصلو باني بسنا واكتفاء ونقري بلكي بار باري والوضع ترسو دا عربي جبل الوصل سر أشناس أو دا هاري جبل الوصل دا هغجبي دا كتابونو دا هغجبي دا أخبار دا هغجبي دا مختلف عنوانونو دا دوستل سر قوي كدايشي أو فيوالي كدايشي نمو تصهم دا قراءات فمهارات من دا كاركول دا فارة يوزلي ودوست رزو معناه مفهوم تاي شو تبصومو دا عربي جبي دا دوستل دا مهارات دا قوات ترسنمو يدلو ذخيرة هم بأولي أو قويش عندنا خمتا مددوغات ذخيرة هم بأوليش نرازو زيل ولم تسر سر وقش فيصل أو جعفر دو مرقلي يقول سر مختيجي نبتداء أو يا شروع فسلام مانيكي أمو تصل لهم لاني فاروني دمنا إسلامي راديو دي قرآني جبي تعكب كلوي نو يوزن قلتيا او يو امتياز مددي كتاب دا ذكر كراو دا العربية بين يدي كتاب يو امتياز مدى ذكر كراو چه كتاب دا عربي جبه دا ازدكري ترسان دا اسلامي ثقافات او دا اسلامي كولتور او دا اسلامي رسم و رواج زني مثالون هم دا عربي جبه ازدكوون كتابر كوي يو دا اغي خوش وانده مثال دا سلام و رواج ولي نبدا منو تاسترا خاي عملا يوم القرية دبل ملقر سر مخيجي ابتدايا شروع بسلام ماني كي نبدا عربي جب من أول زمود خبروني أوريدون كتاب دواي كتاب بسلام ماني شروع قالك سلام واجي ود سلام نورستا بيا خبرتا عام وخبرتا راسي جعفر واي هل شاهدت الأخبار في التلفاز أمس نخبر مرجل نفتنا كيف يصلنا وي آية فروني خبرونا اللي بتلفزيون في وقتهم شاهدت مشاهدة معنى كتل التلفاز معنى تلفزيون أمس معنى فرز غدا سبع أمس معنى فرون فروني أخبار دي قل مرغلي توي فروني خبرنا لي بتلفزيون في وقت هل شاهدت الأخبار في التلفاز أمس أيا فروني تلفزيوني خبرنا دي وقت فيصل ورطوي تقصير حادث سرقة المصرف الوطني مستهدفت شيء تهدف ذاتك أغا الوطني صرفين تغلاشه هو ده أغا غلا ده بيخي ده جريان بتراو بختنك مصرف الوطني صرفي وطني صرفي كم وطسو بنك الوطني كنون من دي وي لكما متفصل للتوي أفغانستان بنك يا بل بنك كي دا افغانستان یا د دې ملک په بانک وی د هغه نغلا شو وی د هغه په تړاو باندې یو ریپورت مثلا په تلویزیون کې خوشو وی دا هم دې په تړاو پوښتنه کوي نو فیصل ورته وای چې تقصد حادثه سرقه المصرف الوطني استاد خبرونه مقصد شری هغه د غلا پیخه چې د صرافین یا د بانک نغلا شو دا دې په تړاو پوښتنه کوي یا د دې جریان او د هغه د حالت پوښتنه کوي جعفر واي نعم ويهو نعم اغي بيخي بتراو دا اغي بيخي جزيات ني بكار دي دواي لقد اخافني ذلك الحادث كثيرا لم تكن بلادنا تعرف هذا النوع من الجريمة من قبل جعفر وترى نوري زفوالك ولقد اخافني ذلك الحادث كثيرا وده اغي بيخي جدير جاد وبيرا ودا اخافني خوف ونبيرا أخافني إزاي وبي أولاك الحادث معنى بيخي كثيرا معنى زياد الزوي داغي بيخي زياد وبي أولاك بأي لم تكن بلادنا تعرف هذا النوع من الجريمة من قبل وإذ منكم الكنك داس بيخي داس جرمنا مخشتن لرلو يا زمونغ ملك أو زمونغ خارونا داس خطرناكو بيخو شاهدان
نو ممکن دا پیغه په عمل کې لمړی ځل شوی د دې د وژنه دوی داسې خبره کوي چې په خوا زموږ په عمل کې داسې خطرناکې پیښې نه کېږي چې د صراف نه دی غلا وشت. بل فیصل ورته وایي لکنني شعرت بالاطمئنان. جعفر خوی چې زه وویردم فیصل د مرګله ورته څه وایي وایي مګر ما د اطمینان احساس وکړ، ما د امنیت او د امن احساس وکړو. کله عندما قبضت الشرطه على الجنات بعد ساعات کله مې د اطمینان او د امن احساس وکړو وایي کله چې پولیسو څو ساعته وروسته مجرمین ونیول، د پیښې عاملین چې پولیسو څو ساعته وروسته ونیول. نو فیصل وایي چې ما د امن احساس وکړو چې زموږ پولیس ژوندي او زموږ پولیس ویښ دي، مجرم ترې حرکت نشي کولی. عندما قبضت الشرطه معنا پولیس، شرطه معنا پولیس، الجنات معنا مجرمین، بعد ساعات څو ساعته وروسته. جعفر بیا وایي لقد زادت الجريمة عندنا أخيرا، لقد زادت الجريمة عندنا أخيرا. جعفر ويقول مرقلي فسالته ويقول أخير وقتنا كي زمو قصاصو كلي ولس كم قاواندا وزمو قصاصو كمالك وخارون كي بيخي أو جرمونا زياد شو دعمن بتلاو بان يوبل سر قبلي كوي. فيصل بواي ولكنها ما زالت قليلة مقارنة بالدول الأخرى. فیصل ورته وایي مګر دغه پیښې تر اوسه هم کمې نسبتا نورو ملکونو ته چې وګورو، د نورو ملکونو پیښو ته چې وګورو. زموږ ستاسو ملک کې فیصل خپل ملګري جعفر ته وایي چې موږ تاسو خپل ملک کې پیښې ګورو او نورو ملکونو سره یې مقایسه کړو. زموږ تاسو په ملک کې دغه جرمونه او دا پیښې کمې. بجعفر ورته وایي اتفق معك وإذا استا خبري سر موافق. فقد قضيت العطلة الماضية في إحدى الدول الكبرى، لم نكن نخرج من الفندق بعد غروب الشمس. بيوت خبر قصك جعفر وإذا خبري سر موافق كنسبة النور بيكون بزموك ملكي لجرمون مبيخي كامل. وما تير رخصتي تدري ما شو تيخاي وما تير رخصتي په یو لوی او غټ او ستر ملک کې دی. موږ په هوټل نه د مر پرېوتو نه وروسته نه راوتو، د مر پرېوتو نه وروسته موږ د هوټل نه نه راوتو. د څه د وجې نه وایي خوفا من حوادث السرقه والقتل. ولې به مقام نه وروسته، یا مطلب د غروب نه وروسته، یا د مر پرېوتو نه وروسته د هوټل نه راوتو چې تر څو څوک رانه غلا ونه کړي او همدا رقم ته د قتل یا د مرګ د ویرې د وجې نه به نه راوتو، د غلا او د مرګون د ویرې نه به نه راوتو. د خپل هوټل ماښام نه وروسته نه ګرځېدو بیخي. یو ځل بیا زه همدا جمله ترجمه کوو، هغه کلمات چې سخت دي وایي فقد قضيت العطلة الماضية. قضي قضاء تیرول ته وایي. العطلة معنا رخصتي، الماضية معنا تیره رخصتي. تیره رخصتي مې وایي په یو ملک کې تیره لواي في إحدى الدول الكبرى. الدول الكبرى معنى يو دلويو أو ستر ملكونا. ستر ملكونا ليه بيه يو بكي داو الفندق. ولم نكن نخرج من الفندق ويمن بعد وطلنا نبوتو. فندق معنى وطليا ريستوران كمزيكي جي من المعنى يا مسافرين وسيكي. بعد غروب الشمس بالمرقري وطوت خرست. فتدوى خوفا من حوادث السرقة والقتل، د غلا غلغدو او همدار قمته د قتل د ویرې د وجې نه به مونږه د باندې نه وتو چې ماښام به شپه خپل هوټلو کې به ناست. بیا فیصل ورته وایي بل تقع الجريمة احيانا في تلك البلاد في النهار. ودغسې ملکونه چې تا یې مخکې یادونه وکړه جعفر ته وایي وایي کله کله د ورځې پکې هم جرمونه واقع کېږي. بل تقع الجريمة احيانا وایي کله کله جرمونا هم واقعي في تلك البلاد فدغز كشوي ملكون دي نايتاج ومخي يدونا في النهار دورازي هم بكي واقعي. بجعفر واي أخاف أن تنتقل العدوى إلى بلادنا.
فیصل خپل مرګ ته وای وای زه د دینه ویریږم چې دا مرض زموږ بلکودو ته هم رانشي. العدوى معنا مرض، او اشاره ده پکې دغه جرمونو ته. فتنتشر جرائم القتل والاغتصاب، وکه دغه مرض زموږ ملک ته راشي نو بیا به وایي قتل و قتال او د مرګ پیښې به زیاتې شي. همدا رقم ته اغتصاب غصب، یو شی چا نه په زور اخیستل، لاره کې په پاک شروط راوځي او تا نه ستا مال لوګوي او په زور یې در نه اخلي وایي دا به زیات شي. د فیصل وایي اسأل الله الا يحدث ذلك. دا خو د جعفر خپل نظر و فیصل ورته وایي وایي د الله تعالی نه زه د دې غوښتنه کوم چې دا کار ونه شي، زموږ ته دغه جرمونه او مجرمین رانش. جعفر ورته وایي احسنت، فالحیاه لا تساوي شيئا بلا امن. خپل مرغلي فیصل ته وایي وایي تا ډېره ښایسته خبره وکړه او ښه دعا دې وکړه. ولې؟ وایي ځکه ژوند بغیر د امن نه د هېڅ سره مساوي دي. ژوند و ژوندون کې په زندګۍ کې چې امن نه وي هېڅ ژوند نه دی. فالحیات لا تساوي شيئا بلا امن، همدا معنا ورکوي چې ژوند بغیر د امن و امنیت نه په هېڅ حساب دی. معنا د امنیت زندګي کول، د امن و امان نه بغیر زندګي کول، د امنیتۍ کې زندګي کول زندگی نه. فیصل ته وایي ادام الله علینا نعمت الامن، ادام الله علینا نعمت الامن، معناه مفهومی و الله تعالی دی دغه د امن نعمت په موږ باندې دوامدار وګرځوي، همیشه دی الله تعالی زموږ په ملک کې امن راوړي. جعفر ورته وایي امین، د هغه د دغه دعا سره ځان شریکوي او موافقت ښایي چې الله تعالی دی زموږ ستاسو په ملک کې امن راوړي. اول تا ټول اسلامي نړۍ کې امن دا وایي. دا د مستاسو د څوار لسمي برخې د العربيه بين يديك نهوي ایم داس ابتدائيه شروع د قصيده محاوره، هدف او مقصد مو مخکې ورته ذکر کړو. د قصيده محاوره مو ولوستل، معنا او مفهوم مو توافستو. کلم چې مو تاسو مکمله محاوره خلاص کړو، معنا او مفهوم مو واخلو، پوه شو هدف او مقصد واخلو، ویلولو دین ورستا وانی چې ورکول شوی محاورې په تړاو باندې او د ورکول شوی درس په تړاو باندې د عربي ژب منوال او زده کوونکي ارزیابي او امتحان کړي، او دغه ارزونه تا ته ستا په کور کې درخای عملا چې ته دا تمرین حاله تا ته خپل د ځان معلومات کیږي چې ما څو فیصده اخر د تیر درس نه کړی دی او څو فیصده کې نقصان لرم یا کمې لرم چې هغه هم پوره. نو بیا موږ تاسو ته عنوان راکوي چې دغه عنوان بار بار تکرار شوی هم دی. بیا موږ تاسو ته وایي استيعاب. استيعاب معنی مفهوم لاسته راوړنه ده. ګوري چې د عربي ژبې مینوال څومره لاسته راوړنه لري د تیر درس نه اخلي کړی کوي ده، که اخلي کړی څومره اخلي کړی. نو دغه عنوان لاندې موږ تاسو ته دوه مختلف تمرینونه راکوي. په دې کورونه کې مهم یادونه کړې وه چې د استيعاب تر عنوان لاندې تمرینونه چې موږ تاسو ته راکوي د تیر درس په تړاو باندې موږ تاسو د جملو د ذخیرې په برخه کې ارزیابي کوو. امتحان کوي موږ تاسو ولې چې د تیر درس یو هدف او مقصد د عربي ژبې د مینوال د جملو ذخیره پیاوړې کول. نو دلته هم تا ګوري چې د جملو په برخه کې تاسو څومره استفاده کوئ. عربی جبی گرامر ہم تو جمله د تیر درس سره سمون نخري مبینا من تاسو چې جمله خطا ده، ځکه دلته موږ تاسو چې ارزیابي کوي او زموږ تاسو ارزونه کوي د تیر درس په تړاو وکړي. ګوري چې د تیر درس نه د عربي ژبې د مینوال د جملو ذخیره څومره پیاوړې شوې او څومره قوي شوې. موږ تاسو ته جملې راکوي مخکې تیر چې موږ تاسو جملې واخلو د تمرین غوښتنه اخلو. التدريب الاول لومړی تمرین،
ضع علامة صح أو خطأ ثم صحيح الخطأ. ضع علامة صح أو خطأ ثم صحيح الخطأ. معناه مفهومي؟ ولاني جملو مخامق ده سهي علامة كده يا ورطد خطا علامة كده وكتشتكما جملة خطاوة مذي من قلت أستوائي كده جملة بيت سهي كده نتمرين دوبة خلالي ولا جملة من قلت أستوائي كده جملة كده بيادة هاري جملة مخامق ده مربع شكل راكو يتصدر قول شكل راكو فدي خود سهي يا ده خطا علامة وكده بيادي فلو ده صحيح بشك طرف كي من وطاف ده أصعب العنوان لاني تكي تكي خالي زائرة كوي بدغة خالي زائي كي كما جملة چه ده تيب درس رسمون نلري أو ده تيب درس رسمون نخري كي صحيح ده سي برابرقة چه تيب درس رسمون وده مرازو جملاني جملة أخلو عرف جعفر حادث السرقة من التلفاز عرف جعفر حادث السرقة من التلفاز معناه مفهومي؟ وجعفر دغلادة بيخنا بتلفزيون دلاري خبر دغلادة بيخنا بتلفزيون يا تلفاز يا تيبي كي بمتطرطو تيبي مطبزن زينكي استعمالي لتيبي دلاري خبر تغلاش حادث السرقة دغلا بيخ أقول بالله كيف درست مقايسكو؟ أي جملة تجيب درس رسمون كريستن أقول جملة تجيب درس رسمون بناء جملة مخامخ ده سهي علامك جملة مخامخ ده سهي علامك رازو دائما جملة أخلو كان حادث السرقة في المصرف الكبير كان حادث السرقة في المصرف الكبير أنا مفهومي ودقلال أبيخة فأغغار بانكي شعور تیر درس مراجعه کم جمله ده تیر درس را مقایسه کو چه ایا جمله ده تیر درس را سمون لری کنی لری مصرفی کبیری ذکر کرو که مصرفی الوطنی ذکر کرو گورو چه جمله ده تیر درس را سمون نکنی اگر که جمله پر مفهوم ده پر معنا ده لهمو اتصو چه جمله ده تیر درس را سمون نلری بنان نجملی مخامق ده تمرین ده غفتنی سنسان ده اکس یا خطا علامق ازو جمله جورو کان حادث السرقة في المصرف الوطني فقد كبير بزياباني المصرف الوطني راولو كورا جملة خبلة جولي المتصوى شد غلاف ميقا فأغا وطني بانكي يا وطني صرافي إشيو بريما جملة أخلو قبضت الشرطة على الجناد بعد أيام قبضت الشرطة على الجناد بعد أيام معناه مفهومي ويكلسوا مجرمين صورة ورستوريو كلسوا مجرمين يادا بيخي عاملين صورة جورس توريو عطي جملة تير درس را مقايسة كو قولي جي جملة تير درس را سمون نلاي بنام جملة مخامق دا اكس يا خطا علامة كو عطي جملة جولو جملة نور همغرا قبضت الشرطة على الجنات بعد ايام بزي ساعات رولو نو تير درس را سمون بابا جملة تير درس را برابرش قولوسو دا بيخي عاملين صور ساعة جورس توريو دو ساعة ورستيس ولي صدروا ما جملة تقع الجريمة في بعض الدول الكبرى في الليل والنهار معناه مفهومي؟ بيبذل اللوي أو استوم الكونكي دغس في قيادة لا في قيادة جرمون أو واقعات دشبي أو دورازي درس ركي جملة تير درس المقايسة كو بوش جملة تير درس رسمون بنان ده جملة مقامك لسهي علامة كو بهمدي لمراني تمرين لاني أخراني جملة أخلو البلد الذي فيه جعفر وفيصل فيه أمن البلد الذي فيه جعفر وفيصل فيه أمن أنا مفهومي ويأمن فاغيكي جعفر وفيصل وشيكي فاغيكي أمن مثل محاورات كتير شكرا جعفر وفيصل دومر قدو لأمن بتغواني فعربي جواني خبري كوي منو تستوعي كداسي خارج محاورين يا فرا فيصل كيف كملتي وجيكي باغيكي امن امنيتك لك تدير درس مقايسته وتقول جمله تدير درس سمون بناء لجمله مخامخ بس هي علامتك داود استيعاب العنوان لاني لو مريت تمرين كم متصوص راسو دوين تمرين ابتداء شروط التمرين قلت نقله التدريب الثاني دوين تمرين رتب الجمل التاليه كما وردت في الحوار رتب الجمل التاليه كما وردت في الحوار
معنا مفهومي ولاندي جملي درسي ترتيب كلا لکه څنګه چې پتیرا محاوره کې درکول شوی دي ترتیب جملي راکړي دلته موږ تاسو کوم څه یادونه وکړه چې دا جملي حفظن د عربي ژبې د مینوال لپاره په کار دي چې باید حفظن یا په یاد یاد کړي او دا ورته باید معلومات وشي دا جمله اوله او دا جمله اخره او دا جمله دوه تر اخره باید معلومات د عربي ژبې مینوال ته وشي دلته موږ تاسو ته وایو چې دا هر جمله وګوره دلته په ترتیب درکول شوی دي دا هر جمله وګوره او تیر در سره مقایسه کړه کوم جمله چې لومړی راځي باید هغه لومړی ولیکي کوم جمله چې دویمه راځي هغه باید دلته دویمه ولیکي کوم تر اخره دغه ټول جملې باید په ترتیب باندې تیر درس په ترتیب باندې دلته ذکر نو به ترتیب جملې راکوي چې فقط ولم لكن فيصل عرف الحادث قبل مقابله جعفر لمن جمله داركوي دائمه جمله واخبر جعفر فيصلا بالحادث درما شاهد جعفر الحادث في التلفاز صدرما جمله يتفق الصديقان ان الجريمه قليله في بلادهما انما واخره جمله كان هناك حادث سرقه في المصرف دي بينزل بترتيب جملي رازو جملي منظمو ترتيبوي كل تمرين فدغي بلا برخة كمية تصدر كوي عنوان ركوي الجمل المرتبة الجمل مرتبة لاني بخالي زي ركوي تكا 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 تأخير منتدع جملي داس تتكرا تتير داس كي كمية تصدر كما جملة أول زي كشين كما دائما كما دريما وتأخير أما غسي ترتيب رازو كورو فدا غتير غير مرتب جملو في بنزم نمبر جملة كما من رتاس تراكول شوي دا لمراني جملة دا بايد لمرانيش كان هناك حادث سرقة في المصرف ويكو بانكي دغلا في خوا بانكي دغلا في خوا دوائما جملة كما چه بتير راكول شو جملو في درم نمبر وقت لكل شوي دا بايد دوائما شاهد جعفر الحادث في التلفاز ويدغا في خوا جعفر في تيوي كي وقتا پتیر کی تدیر پیخی پتراو معلومات هست کما چه پتیر راکول شو جملو که دوائن نمبر دادا باید دریمش و اخبار جعفر فیصلا بالحادث و جعفر فیصل دا پیخی پتراو بان خبر فیصلی دا پیخی دا جزیات پتراو خبر کما جمله چه اول راکول شو پتیر جملو که دا باید سلورم نمبر جملش لیکن فیصلا عرف الحادث قبل مقابلت جعفر مدر فیصل چه ده؟ دا جعفر نمخ که خبرو ما خدين جعفر سر مخامخ شي فصل ما في خبر اخراني جمله لا بايد كثير راقول شو جملك تكون مثلا رمه جمله لا بايد اخراني شي يتفق الصديقان ان الجريمه قليله في بلدهما ودول برغلي بديوان سر اتفاق توي كي دوي كمان كي الجنون كتشكا لو دشتي اثر عنوان لاني دوتم من شي متصل باب العنوان رقمي مفردات وصلين هالبانديز بعد اختلق براوانا باي ترسو براوانا براوانا كوي إن شاء الله لمفردات ترعنوان لان دي درس بس نورم قال لك الاس بارا خوقت ولري خادة وبرل وسي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ديرا مننا استاذ كور مهدان درنو دوسانو لتاسي هم ديرا مننا كوو چه ازمو درس مواردو خوقت ولري